السلام علیکم دوستانو. وکیبلری آف د ډے د ورځې لغت: hypocrite منافق، دوه مخی ریاکار. hypocrite منافق، دوه مخی ریاکار. دا په ګرامر کې له مونږ سره نون دی، نوم دی، اسم دی. دا به مونږ په جملو کې داسې کاروو: He talks about honesty but he cheats people. What a hypocrite. He talks about honesty but he cheats people. What a hypocrite. هغه د صداقت خبرې کوي خو خلک دوکه کوي. دا خو یو ریاکاري دی. Don't be hypocrite. Practice what you preach. Don't be یا do not be. Don't be hypocrite. Practice what you preach. دوه مخی مه اوسه، هغه عمل وکړه چې تبلیغ یې کوې. دا اوس زموږ د نن ورځې وکیبلري. که چیرې داسې وي تاسو زموږ چینل کې نوي یاست، چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر